زما د خوږ اسلام عزت مندو مشرانو کشرانو دوستانو رونو پتیر جمعه میرا تا دا بیان شروع کولو چې زمنګ او استاسو خالق مالک رازق معبود مسجود مشکل کشا حاجت روا ذات اغا الله رب العالمین دی او دقی ذات تا ار وقت منگو تاسو محتاج ایو یا ایوها الناس انتم الفقراء والله الغنی الحمید اللہ وی اے خلقو تاسو طول ما تا محتاج ای او زبی پروا ذاتی او دا حقیقت تیرونو چه منگ لحظه پا لحظه لمحه پا لمحه رب العالمین تا محتاج ایو زمان دا ساده دا یوز الاغشتل او بیا واپس دا سارا اخکل پسا اغشتو کم منگ اللہ تا محتاج ایو پسا راوستو کم منگ اللہ تا محتاج ایو نطول اللہ تا محتاج ایو دقا رب چه منگ او تاسو تا محتاج ایو دی رب سر تعلق جلول دی دی رب تا زان ورنز دی کول دی اس دی رب تا بمنگ سنگ نزدی کی گو نو پتی رجمع میرا تاویلو چه دا دق رب حکم بمنو چه دی رب منگ تا سوی چه دا کوی کو باو چه دا توی دا مکوی نو نبا کو حکم بمنو اس یو خبر منل او خبر بی شک و بی شبی پاغی عمل کول دا اغا وقتی گی چی چا سر دی مین و محبت وی گو رزر تا دنیا خبر کوم وحب گل سیب چی دا دنیا دا کم مجازی محبت و عشق تی دا چی کلا یو بندک راشی نو بیا دا اغا معشقی دا پار اغا ننور گوری اغا مجازی چه داغی سا حقیقتم نیشتا نه نور گوری نه گرمی گوری نه یخنی گوری نه شپه گوری و نه روز گوری فاغی هم عاشقی پسیوی او داغا هر عداب آغا خلگی و آغا وطوی چه دا اسمان نه ستوری رول وی رولم دالا کلی نشق وی رولم لالا نه پاغا کی نوی ولی عشقی و سری محبتی و سری گورا دی رب سرکو منگو تاسو عشق و محبت پا حقیقت کی شروع کو نو دا یاد ساتے چھ دا طول احکامات پا بیا منتلی رسانی عبادات پا منتلی رسانی عبادت کول خون برا کئی چھ پل عاشق معشوقی تا والالی روجہ پا خون در کئی تلاوت پا خون در کئی ذکر و اذکار پا خون در کئی من کی مین و محبت اللہ سرنیشتا ذکر خواه اللہوی چه زما پا دی طول دنیا کی دی طولنا خواه خلق سوکتی واللزین آمنو اشد حب للہ مومنان آغازی چه دا اللہ سر سچ و حق و محبت وی مینوی دا مومن دی نو اس کو استاد اللہ سر پا حقیقت کی مین و محبتی او توی چه زم مومن یہ موکو نیم بس معیار من تا اللہ خولی چما سر دمین و محبت وی بست مومنی خب حقیقت کے دا قلی اگا نا نو دا مین و محبت کا ول دا پا منگو تاسو لازم اوز دا مین و محبت با منگ کے سنگ رازی دی اللہ سر با زمان تعلق سنگ جولی گی نو من خب دنیا کی اللہ لیدی نشو دا اللہ لیدل خو ناممکن ہے دا پا مخد کائنات کے سوکم نشتا چپا دی دنیا کے اللہوی آخرت کے بے انشاءاللہ دیدار الہی اللہ دی منگو تاس طرح نصیب کی قوبہ وہ دنیا کے نشتا نو دا اللہ با من سنگ پی جنی دی اللہ سر با دا تعلق منگ سنگ جولو او گوری منگ دینا پیدام یو گوری دام رتاوی ما چھ منگ اللہو پی جنی دی قرآن شریف کے آیات تے ای کہ اللہ وی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون آیات دا سنے
وی ما انسانو پیریان ندی پیدا کړی مگر د خپل عبادت لپاره. خو زمنګ د علما او خصوصا د صوفیه چې کم صوفیان دي مشایخ دی غوی وی الا ليعبدون طمعنا ليعرفون وما خلقت الجن والانس الا ليعرفون. ما انسان او جنات ندی پیدا کړی د دې لپاره چې ما او پیژني او چې الله چاو پیژند بیا د عبادت خوند او مزه بیا د غنه تاسو کا دقه ته معرفت باری تعالی وي د الله پیژندل. نو الله به موږ څنګه پیژني؟ نو الله دا څنګه نه پیژنو چې موږ یو وینو، بلکې الله به موږ په څه پیژنو؟ د الله په خپلو صفتونو باندې به پیژنو، د الله طاقت، د الله قدرت، د الله علم، د الله تصرف، د الله وحدانیت، دا به موږ د الله په صفاتو باندې پیژن. او چې کله صفت یو ستا د زړه کې د چاره ما ته وګوره وابګل صاحب، دنیا مثال به ورکو. جانو ډاله موږ د دنیا کې خلکو سره مینه محبت کوو، لکه چا سره مینه محبت کوو د دې د وجه چې دا ښکلی عالم دی، پکار دي چې ښکلی عالم دی، خلک ورسره مینه محبت کوي. خدای دې موږ د علماء سره مینه محبت په اعدام کړي. بل یو کس چې سره مینه محبت کوي یره وي ډېر زیات طاقتور دی، صفت پکې د طاقت ډېر زیات دی، نو زه سره مینه کوم. هلکه دی بل سر ډاکټر دی خو ډېر زیات پی دی، صفت یې دا دی چې پی دی، ډاکټر پی دی، نو د هغې ډاکټرې په وجه موږ هغه سره محبت کوو. بل کس هلکه د سر ډېر زیات ښکلی دی، صفت یې ښکلی دی، نو موږ سره مینه محبت کوو. بل هلکه د سر ولې محبت کې یاره ډېر زیات قابل دی. على هذا القياس وبس ګوره دی دنیا کې موږ مینه محبت کو د خلکو دغه صفت دا وجه چې دغه دا صفت دی. يرونو دا یاد ساته چې دا کوم موږ صفت د دی خلکو سره کو دا ټول صفتا صفتون عارضی دی، دا ټول عارضی دی. او دا ټول صفتون چې چا کې دینه اعلی صفتون د الله د ذات او هغه صفتون دایمی دی. ته چا سره مینه محبت په دې وجه کې چې یاره دا ډېر ښکلی دی، په دې ښکلي والي یو ځل زوال راشي چې چل مخ بیا جوړ. ته د دې دغه سره لکه طاقتور دی، په دې طاقت یو ځل زوال راځي. ګورې على هذا القياس د دنیا چې د انسان څومره صفتونه دي، ته ورسره مینه ساتي خو دا ټول عارضي دي، دا یو ځل ختمیدونکي دي. ډاکټر دی یو ځل به ولا مرګ راشي، انجینیر دی یو ځل به ولا مرګ راشي، عالم دی یو ځل به ولا مرګ راشي. دا ټول د دنیا دا صفتونه عارضی دي. هغه ذات سره محبت وساته چې د هغه صفتونو باندې زوال نشته، په هغه ذات زوال نشته. نو موږ او تاسو به د الله رب العالمین پہچان په څه باندې کوو؟ د هغه په ښکلي قدرتونو په صفتو باندې. او د الله ډېر زیات صفات ما تاسو په تیرې جمله ویلو چې قرآن کې آیات دی چې د الله صفتونه څومره دي. نو الله په قرآن کې وایي کو دا د ټولې دنیا اونې قلمونه جوړ شي، او د ټولې دنیا دا اوبه سمندرونه دا صحیح جوړ شي، دا قلمونه بم ختم شي او دا صحیح بم ختم شي، خدا الله صفات په ختم نشي، دا دومره لوی صفت خاوند. نو دا الله رب العالمین صفتونه له نو دقه صفتونه به موږ او تاسو یې زده کوو. اوس دا الله صفتونه څومره دي؟ نو ما تاسو وی دا هغې شمار نشته، دا هغې شمار نشته چې دا الله رب العالمین څومره صفات دي. خو بیا الله ته معلوم دي، پرشتو ته معلوم دي، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته یو څو بیان کړی دي. او علیه السلام ویلي دي چې دا الله رب العالمین یو کم سل صفتی نمونه دي. چا چې دا اوشمیرل، چا چې دا یاد کړل، چا چې د دې معنا باندې ځان پی کو، چا چې د دې په مقصد باندې ځان پی کو، نو اے تا معنا زده کړه، تا مقصد زده کړه، تا یاد کړل، تا اوشمیرل، دا سلور کار اتو کړل، پنځم کار به الله عزت او کما
چې تا دا یاد کړل ځان دې په پیک معنا دې زده کړه او دې منل نو پنځم کار به زه دا وکړم چې زه به دې جنت ته داخل دا رسول الله وی د بخاری شریف حدیث دی زه به دې جنت ته داخل کما چې دا چا یاد کړل او چا د دې په معنا باندې ځان پیک او چا دا مقصد باندې ځان پیک نو زه به جنت ته داخل کم نو رونو دا یاد ساتي خو د دغې صفتونه موږ یاد کړل او معنا مې زده کړه او مقصد مې زده کړه نو یو خو به د الله رب العالمین وحدانیت د الله الوهیت د الله د الله قدرت د الله طاقت د الله علم زمونږ استادو په زړونو کې راشي او کله چې د الله رب العالمین دا صفت زمونږ استادو په زړونو کې راغلل دا تعلق جوړ شو والله العظیم چې د دنیا ټول تعلقونو باندې به ته دا طاقت د الله رب العالمین دغه ټول طاقتونه چې کوم د دنیا تعلق دی دا ټول به پرې قربان کړي دومره ښکلی تعلق به جوړ شي بیا به ستا دې ته ضرورت نه راځي چې زه دې لاړ شم بابا نه دې غواړم زه دې لاړ شم او د اونې نه دې لګیا یم ټوکرې وپورې اوتلم او کیلې وپورې اوتلم او زه بیا لګیا شم او تعویزونو باندې مې بل کار نه وي او تعویزونه او تعویزونه هر څه بیا ختم ستا تعلق به د الله رب العالمین سره جوړ شي ځکه رسول الله مبارک وي دا یاد کې دې کې تاسو ته ډېره زیاته فایده ده او دویم نمبر خبره دا وره ما ته وګوره چې د الله دا صفتونه کله ته وې کنه ما ته وګوره نو دې کې مکمل بل شي الله پې خوشحالیږي الله پې ډېر زیات خوشحالیږي یو مثال به راته یاد کړم یو مثال په دې قرآن شریف کې صفتونه د الله ډېر زیات دي خو یو ځای کې صفتي نومونه الله ډېر ښکلې راجمع کړي دي هغه په تیشتمه سپاره کې یو سورت دی سورت حشر دا هغه اخیری درې آیاتونه دي ای کې دا الله ډېر ښکلې صفتونه دي هو الله الذی لا اله الا هو عالم الغیب والشهادة هو الرحمن الرحیم هو الله الذی لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور دا ټول صفاتو دي لس دي یو کم سلنا صرف دا لس صفاتو نمونه چې تا واغشتل کنه لکه د دې مقام وره د دې مرتبه وره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چاچه دا ساری یو ځل درې ځلوي چې اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم دا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قدر دي کنه دې سره صرف اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم درې ځل دې دوي وپسې به یاد سوره حشر دا درې آیات وي دا درې آیات تا دا کار وکاو الله رب العالمین بس چلو کی وره چې سار دیوي نو د ماخامه پورې دری اوچت انعام با الله در کی یو انعام با سجان دا در کی چه سار دیوی نو تر دا ماخام پوری با دی اللہ رب العالمین حفاظت کی دا اللہ پا حفاظت کی رانی او سوک چه دا اللہ پا حفاظت کی رانی نو بیا دا اللہ حفاظت بل شان دے وہاں گل سے با پا اور کی با دیم ساتی پا دریاب کی با دیم ساتی دا کپ پا خیٹا کی با دیم ساتی د سلور و زر و قسان و لاس و تورا رسول اللہ مبارک تا دا کور پا مخی کے ولال دے رسول اللہ مبارک تیزی والے دا اللہ حفاظت کرا لے نو یو دا دی چھ دا اللہ پا حفاظت کرا لے او دویم نمبر دا دی آیاتونو برکت رسول دا سار نراوالا تر دا ماخا مپور برلا او یا زر پرشتی دا مخفرت دو آگانی کے دا دی دا برکتا دری آیات دی اللہ صفتی نمونه دی بکی دوی میں نام بدا در کی او دری میں انعام وورا دری میں نام صدی کو پا دی رز باندی تا لمرگ راگی دا رسول اللہ مبارک ہوئی مرگ خوبا یوزل لازی کنا خو کو پا دی رز تا لی دا سار دا تر ماخام پا دی دوران که مرگ راگی نو دا قیامت پا رز با دا شہدہ و پسب کے والا ہوئی طولو دا حدیثو کتابونو دا لیکن دا صرف پا دی دری دا دی سار دا تر ماخام پوری او کو ماخام نه تر د ساره پوری دی وی نو چې د ماخام نه تر د ساره پوری دی اوم با الله دا درې والا انعام را لیدل ټول شپم د الله په حفاظت کې
د ساره پوری برلاو یا زره پرشتي د مغفرت دعاګانې غواړي او کو په دغه کشمه کې د دنیا نه لاړې د قیامت په ورځ به د شهداو په صف کې ولاړ. دا د دې دریو آیاتونو فضیلت د دریو آیاتونو کې څه دي؟ د الله ښکلي صفتي نومونه دي. نو چې تا یو کم سل ووي نو تا به الله کم مقام ته رسي، تا به الله کمې مرتبې ته رسي. نو د هغې شروع به نن انشاءالله موږ او تاسو ته وکړو. د هغې یو یو دوه دوه درې درې څلور څلور پنځه پنځه نومونه به راته ویم، د هغې معنا به م راته ویم، د هغې مقصد به م راته ویم، او د هغې عدد به م راته بیا یادوما. نو چې هغې اعدادو سره دی وي نو انشاءالله عجیبه عجیبه فضیلتونه دي، خو که ته موږ پرې عمل وکړو الله دې د عمل کولو توفیق راکړي. د الله په صفتي نومونو کې به لومبی نوم موږ شروع کړو چې هغه د الله رب العالمین خپل ذاتي نوم دی، او هغه څه شی دی؟ الله. دا د الله رب العالمین اسم ذات دی، نه اسم ذات دی، باقي ټول صفتي نومونه دي. اسم ذات څه ته وایي؟ اسم ذات دی ته وایي چې یو سړی یو خپل نوم وي او نور ورپسې داسې صفتي نوم وي. لکه مثال به درکړم، مثال به درکړم زمان ده علاقه خلا، بلکه ده خیبر پختونخوا خلا، شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس سے دامت برکاتو هم دا غنم خپل محمد ادریس دی، خپل اسم ذاتی نمی محمد ادریس. خو خلق وقت سوی شیخ سیب، مولانا سیب، مولی سیب، پیر سیب، استاج سیب، عالم سیب، از دا استاجی سیب، شیخ سیب، شیخ القرآن سیب، شیخ الحدیث سیب، او دقشن مولانا سیب، مولی سیب، عالم سیب، استاد سیب، دا ټول صفتی دی. خپل ذاتی نوم څه دی؟ محمد دی. دقشن دا الله خپل ذاتی نوم الله دی، او دا نور ټول صفتی نومونه دی. او دا الله رب العالمین، دا الله دا نوم د دې ډیر زیات ناشنا فضیلتونه راغلي دغه راته اوسو یم. خدا په قرآن او په حدیث کې څومره راغلی دی. نو د حدیث اگر ته نه ویم او د قرآن برته ویم چې دا الحمدلله نه راواله تر د من الجنت والناس پورې په ټول قرآن کې د الله نوم دی اسدا دا 2784 ځله دا الله دا نوم راغلی. الله الله 2784 کرال دا الله رب العالمین دا نوم د قراغلی دی. دا الله رب العالمین د دې نوم معنا څه ده؟ دا الله معنا څه دا ازدکا دا چې کله تا ازدکلو نو چې بیا دا الله دا نوم بیا طالب خوند درکوي، طالب مزه درکوي. دا الله دا معنا چې کوم زمنګ هغه استادان مونږ ته کوي اگر ته نه یادوم هغه تاسو نه شي یادولی، خو چې هغه معنی کم مقصد دی او کومه معنی موږ ته پښتو کې روح کې داغه دا ده چې د الله د نوم معنا دا ده معبودی حقیقی. معبودی حقیقی چې په حق څوک معبود دی، د سجدې، د عبادت، د نظر او د نیاز او د دعاګانو چې کم حقدار دی نو هغه الله دی. معنی دا ده زما عبادت، زما بندگی دا به د الله وي. بس د دې الله معنا دا ده د عبادت او د بندگی حقدار الله. دا الله د نوم مطلب دا ده. او د الله رب العالمین دا نوم څه عجیبه کمالات دي. یو کمال یې دا وره چې د آدم علیه السلام نراواله تر د قیامت د ورځې پورې کافرانو د خدای دعوی کړي دي او اوبم کی محکم کړی دی، اوبه کی رستو بمو کی دا خدای دا وای بو کی. خو چې دا سومره معبودانی باطله تیر شوی دی چا د ځان د پاره د الله نوم نه استعمال کړو او نه استعمالو لشي. دا صرف د الله رب العالمین د پاره استعمالیږي، حقیقی معبود د پاره استعمالیږي. فرعون د ربوبیت دعوا وکړه نو په قران کې سوی وی انا ربکم الاعلى زستاسو ربیم، هغه اوچته نمرود دعوا وکړه وی زستاسو ربیم، الله نه دی ویل چې زه الله یم او نه به ووایي. نو د دې نوم کمال دویم نمبر دا دی چې دا چا ځان له نه دی ښې.
دریم نمبر کمال دا ورا چې دا الله دا نوم په سلور و حروف و باندې مشتمل دی. الف بیا لام بیا لام بیا ها د دې سلور و حروف نه جوړ شوی دی. خو د دې سلور و حروف نه یو یو حرف لرکے بیان دا الله غنوم جوړی ام الله جوړی څنګه ورا الله یو دا الله نه دا مانگا الف لرکا نو سپاتی شو جواب را للہ ام دا اللہ دا پار استعمال للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وللہ ملک السماوات والارض وللہ جنود السماوات والارض للہ پات شو للہ ما اللہ دی یو الف ہم تلر کو ام للہ اللہ شو دا دویم لام تلر کنو سپاتی شو لہو الف و لام ہم تلر کنو یو لام و ہا پاتی شن دا لہو نو لہو دا اللہ دا غدی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض لہو الملک السماوات والارض ہم آگا بیا اللہ تا نسبت شو او کو دا الف ہم لرکو دا بل لام ہم لرکو دا بل لام ہم لرکو نو سب پاتی شو ہا نو ہوا نو ہوا اللہ اللذی لا الہ الا ہوا اب ختمی گینا دا سے اللہ الفاظ روڑی دی کو تیک نمگلیم کے ام بے اللہ تا نزدر کو تیک نمگلی کی ام بے اللہ تا او سلو رب پینزم نمبر کمال داورا چی انتہائی آسان دے انتہائی قاب پاکی نشتا پا حروف تحجیو کے چی دا کم منتا پا تجوید کی دا قیدی خی کنا پا دی کہ حروف تی دیر گران دی قاب پسنگا دا کے دواد پسنگا دا کے توا پسنگا دا کے را پسنگا دا کے او زاب سنگا دا کے دا پورا پا طریقہ باندے با دا کے اللہ رب العالمین دا سی حروف ندی رولے چاہا گران دی پا طول حروف کے دا طول نا آسان حروف دا دی زکا آسا جانا چی ما شوف چی پا خبر نی اغم وی اللہ آسانی کنا اللہ دا سی لپن رولے نو دا دا اللہ رب العالمین دا نم دم را خشتو دم را مزیدار دے چھے اللہ منگا تاستا آسان کرے دے اسے لگ فضیلت وارا دا وقت دا کمی دا وجہ میں وہ پینز شپک را جمع کری دی یعنی دا اللہ ذات باندے چھے خبر کے نو دا اللہ ذات تو گورا نو زیم چھے زمان سے خوالنگری ملاکو زر کالم لگیا شی دا اللہ رب العالمین سی پاتو دا اللہ دا غمی مشوائے ہمارا طاقت دا وقت دا کبھی دا وجہ استازلہ کے سرپ کی نہیں خبرہ میں مختصر کرنا علم بی سی پت پیدا ہو رہا اسا جانا چھے چھا یو ظلوی چھے اللہ تاسو ٹولو آئے اللہ دا دوانو جہانو سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے چھا یو ظلوی چھے اللہ نو دا دی یو ظلوی لو پا برکت اللہ دتا یو ظل دا رحمت پا نظر ہوئی او یوزل دا رحمت پا نظر جانو لیالا قتل سو پیدا دا چی چا تا اللہ یوزل دا رحمت پا نظر او قتل اللہ با دا دا عمل نامین او یا گر گناہو نلیر کی دا یوزل دا رحمت پا نظر قتل دی اللہ دیوی نو اللہ تا تا دا رحمت پا نظر باندیو قتل او چا تا چی اللہ دا رحمت پا نظر او گوری نو دا دا عمل نامین غٹ او یا گناہو نلیر کی دا او یو دا لپس یو خبر ہو رہے یو خبر ہو رہے دا دا عربو قرآن شریف چونکہ اول مخاطبین سوکو اگا عربو نو دا عربو پا طور طریقہ پا لہجہ کے راگلے دا عربو پا طور طریقہ لہجہ کے دا یو خبر ہو چھے دا او یا دا لپس دی دا دا کسرت دا عدد دا پارا راضی کسرت دا عدد دا پارا وہاں گل سے سنگ راضی تا چاہتا خبر ہوکے پل ٹکنیوشن وغیرہ ہوتا وہاں گلہ یو ظلوت ہوئے دو ظلوت ہوئے اگر نغلطیوشی نو تب یاو تسوے ویتا تا ما یو شل ظلوئے گنا دا شل دا لفظ من کو اختانا دا کسرت دا عدد دا پارا استعمال ہو شل ظلتا تا مونوی چھ لار شالتا لار شدلتا لار شدا کارو کتا تا خما یو شل ظلوئیلو دا قشان دا عربو دا عربو پا معاشرہ کی دا اویو دا لفظ دا کسرت دا عدد دا پارا راگلی دی دا کسرت دا عدد دا پارا راگلی دی چی یرا دے دیر زیاد و تووی نو دا دی دا مطلب ندی چی اویو گناہونا بلکہ دا اللہ دا دی مقصد دی خلق و دو چی زما خوخد و زما علم دی چی سمر گناہونا دی معاف کن دا دی دا مقصد کسرت دا عدد دا پارا
دا یو پزیلت دا او یو زل دا اللہ وینو پا برکت پس چلوی اللہ برطا دا رحمت پا نظر گوری او چا تا چی اللہ دا رحمت پا نظر باندیو قتل اللہ دا دا عملنامی نبیشمی دا گناہ ہونے لگ یو ادا پزیلت دویم پزیلت ہو رہا سوک چیوی چی اللہ یو زلو ادایت ابرانی شریف حدیث ہے یو زلی دا زل دا اخلاص نوی دا زل اخلاص پر طبیار استویف یو زلی دا زل دا اخلاص نوی چی اللہ نوی چی تا یو زلوی اللہ نو رسول اللہ مبارک وی اللہ دری زلوی چی ولی بندہ ولی بندہ ولی بندہ دا دا غمیل انتہا دا در تزستاتو دا معاشری مطابق خبرکم تا تا چی یو محبوب محبوب دا سوی ما آزا وعبول سیبا ستاد وسیع دی یا دی یو معشوم بچی دی او تا توی چی بابا نو دا دیر خوشحالی نتا چی ولی بچی ولی بچی ولی بچی دستا غمین اغا اظهار دی کنا چی دی پا والا خلما توی چی بابا نو تا دا مین اغا اظهار دی حتی چی ولی بچی ها ولی بچی ها ولی بچی ها چی یو زل توی چی اللہ اللہ پا دی دوم را خوشحال شو تا تا دا مین نوی ولی بنده ولی بنده ولی بنده اسم بلوی مقام دی سمرا لویا مرتبا او دریمی دا وارا مولانا شرف تانوی سیب چی تا فواید واری دل کنا نو تانوی بابا وی وی یوزل اللہ ویل وی زد ما دا خپل و اکابر رو نوری دلی دی چی خپل و اکابر رو راتوی چی یوزل اللہ ویل ما تا دا دنیا و ما فیها نبیتر دی دنیا نو ما فیها نسا ولی دنیا که دیر زیاد قیمتی سیزو ندی زمکی دی دولتو ندی اونی دی بوٹی دی سر دی دنیا دولت دی دنیا کے پروتے اے کو سوک ما دا یوزل دا اللہ دا اللہ پا زویم نو کو زا پا دی دوم را نیم خوشانا چا سوک ما لدا دنیا و ما فی حارا کی پا دی با دوم را نو خوشانیگم سوم را پا دی خوشانیگم چا یوزل ما تا اللہ توفیق را کی چا زویم چا اللہ دا ما تا دنیا و ما فی حارا بیتا او سلورم ادا وارا چه دا برکتی دا دی اللہ دا دی نوم سمرا دی دا اللہ پا قرآن کی ویدی دی تبارک اسم ربکا زل جلال ولی کرام ستا دا رب نوم گور دیر برکتی دی سا دا اللہ نوم دیر برکتی دی تا چلون بی منز شورو کے وحب گل سے سبحانک اللہم و بحمدکا و تبارک اسم ستا نوم دیر دا برکت دی سمرے برکت تھی اگر پا کرولونو پا زرگونو باندے چکم اللہ بیان کلی اگا نا یو صرف دا دا ٹولونا اگر معمولی برکت تا بیانو دا ٹولونا معمولی برکت دا اللہ دا نم سشیر دا سمر عظیم اسمان والاو دے منگتے فیدہ دا سمر عظیم نور دے منگتے فیدہ دا دا سمر عظیم حواگانی دی منگ تے فیدہ دا دا سمر خول ازمکہ دا منگ تے فیدہ دا دا سمر خول غرون دی منگ تے فیدہ دا دا با کمی پوری دا فیدی منگ لے اللہ را کی اللہ وی زبا اسمان ننواروم زبا ازمکہ ننواروم زبا غرون ننواروم زبا او با نلرکوم زبا دا کائنات ننواروم قیامت با نرازی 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 کمی پوری لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض اللہ اللہ چی کمی پوری سچا پخلی دا اللہ نم رازی او یوم اللہ والا موجود اللہ وی قائم با قیامت با نراولم دنیا با قائم ہے دا اللہ دا نم دا وجہ کائنات قائم دے دا کل اسمان دا دا اللہ دا نم دا وجہ قائم دے دا اللہ نوم ختم شو پا آغی روز با بیارا تا رستو ویم دا نور برا پروتی وی دا اسمان برا پروتی وی دا غرون با ختم وی دا خلق با بیار نوی دا اوبا با بیار نوی دا نعمتون با بیار نوی نوکا کائنات قائم دی دا دا اللہ دا نوم دا برکت قائم دی اللہ بس چکمی پوری اللہ والا یو قسم وی قیامت پا نراز دے برکت تے برکت تو آیا چھ نور بے سمر برکاتی منگ اللہ پی جندلی نے دی زکا اللہ منگ تا بار بار وئی دوئی زنو کی دی وما قدر اللہ حق قدری ہی زدی خلقو نبی جندم چس کم زما حق دی پی جندلو زدی خلقو نبی جندم دو سر امین محبتو نکا منگ پی جندلی نے دی زکا دا چل دی دا اللہ ذات دا اللہ
نوم دا الله قدرت دا الله طاقت دا ډیر وی دی مونږ په ځان وطن نږدې کړی نه دی او بیا چې دی په دقیق طریقه باندې وینې دی تاثیر څومره دی دا به چینج څومره راولي تاثیر به څومره کوي نو تاثیر یې صرف د یو مثال نه واورئ بیا به تاسو ته پخپله باندې پته لګي چې تاثیر په دې کې څومره دی زمونږ د دې دین په بزرګانو کې یو بزرګ تیر شوي د هغه نوم دی شیخ ابوالحسن خرقانی رحمهم الله شیخ ابوالحسن خرقانی دی یو ځل داسې محفل کې ناست او بیان یې کو لکه څنګه زه تاسو ته د الله د دې نوم دغه بیان وکړم وی دا الله د نوم دا تاثیر دی چې دا قسمه سیس درکوي دا الله نوم صرف نوم دا انسان عزت زیاتی دا الله نوم چې څوک زیات وي دا الله نوم چې څوک زیات وي مال یې زیات کیږي دا الله نوم چې څوک زیات وي نو عزت یې زیاتیږي اولاد یې زیاتیږي دولت یې زیاتیږي صحت یې زیاتیږي دا الله د نوم دا تاثیر دی دا تاثیر دی دا تاثیرونه وایي په دې کې په دې محفل کې یو بل حکیم ناسو چې هغه فلسفي و د هغه نوم حکیم بو علی سینا فلسفیو لوی حکیم او خيار کسو هغه به خندل داسې دی عالم چې به بیان کو نو هغه به خندل چې د الله د نوم هغه لکه وی ولې خاندې وی په دې حیران یم چې د الله نوم او تاثیر دا به څنګه وي هغه خو فلسفیو هغه ته وی مثال لا دی ما ته وګوره څه ده چې یو سړی وی اور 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 زه اور اور وایم نو په خولې د اور ویلو څه دغه دی تاثیر خو ویلی چې ته هغه اور سکې لاس وروړئ ګرم به هدهږي او که زه یم اور اور نو ته سوځې چېرته هم نه سوځې نو چې یو سړی وایي اور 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 نو دا خو سوځي نه د دې به څه دغه وي دویم نمبر یو سړی اوږې دی او ته صرف وایې روټه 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 نو په دې خو هغه مړېږي نه یو سړی تږی دی او صرف وایي اوبه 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 نو په اوبه چې اوبه دې ورکړې نه وي نو دی خو د تنده خو نه ماتېږي الا هذا القياس نه هغه وي صرف په نوم کې څنګه تاثیر هغه خو فلسفي او خبره په ظاهره باندې ګورې صحیح ده هغه وي یاره دی به زه څنګه په داسې په دغه پېوم خو راشوم د فلسفي په دغه باندې پېکا د فلسفي په دور باندې پېکا هغه چې دا خبره وکړې نو بس ابوالحسن خرقانی داسې سر ښکاته کړو بس سری بې ده وي وي خره تو چی دانی بس سری بې ده وي وي خره ته په څه پېږي اوس چې یو حکیم وي او یو لوی فلاسفر وي قابل سړی وي او په ډک محفل کې وته تو وي خر او دا هغه په دې وجود کې یو تغییر او تبدل راغی دا رنگی کله زیال شو کله سور شو کله تور شو دا سترګې بټې رووتې د خولې نه زګونه روان شو او رپیدل پی شروع شو ابوالحسن خرقانی وته ولی وی دا سګ وی وی ما خو سره یو لپس ویلې دې خر یو لپس خر میو وی تا کې څومره تبدیلې راوسته رنگ دې کله زیال شو کله سور شو کله تور شو د خولې نه د سګونه روان شو رپیدل د باندې ولګېدل ما خو صرف یو لپس د خر ویلې دی نو د خر په لپس کې چې دومره تاثیر دی چې پته یې دا چلو کو چې د الله د نوم د زړه نو وې څومره تاثیر ورکړي ټول وایا الله خو چې د زړه نه دی وې د قزله ته کوزه ول دی د زړه ته کوزه ول دی بیا چې ستا د خولې نه کله لپس د الله روته بیا دا غی چې کم کمال له کمال زدا سیو مثال ورته وي په دې قران شریف کې آیات هم دي غالبا پشپګم سپاره په سورته مائده کې دي یا ایها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله علیکم اذ هم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیهم فکف ایدیهم عنکم دا پشپګم سپاره کې آیات دي الله رب العالمین مؤمنانو ته سیو نعمت یادې د دې آیات د لاندې مفسرینو یو حدیث د رسول الله وروړی دی یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم یو جهاد لتلو دا الله ته نعمت رسول الله مبارک ته یاد دی چې تا نه ما لاس لر کړو
دا لاس لرکلو سنگا نو نبی علیہ السلام یو جہاد لتلو چی جہاد لتلو نو دا جہاد نا پس نبی علیہ السلام دا یو اونی دا لاند سم لاس او بر تور زان تا زولان دکلا نبی علیہ السلام سم لاس دی که دا غی کافرانو دا طرف دا یو کافر راغی دا پا حدیثو کم دا او دا قرآن دا دی آیت دا لاند مشتا چی راغی یو کافر نو دا تور دا رسول اللہ مبارک راکوز اکلا او چې راکوز اکلا دا سیونه ولدی که پی رسول اللہ مبارک بیشو چی پیشو پی او وی قتل چی غصر تور دا زملاسی نو دا کافر وطی من یمنعو کمینی ما نبادی سوک بچ کئی ما نبادی سوک بچ کئی اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان دا اللہ سر آغا تعلق دا اللہ سر آغا مینہ دا اللہ سر آغا محبت او اللہ پی جندل دا غزلت خوشیو بس حدیث دا لفظ یا صدا وی من یمنعک منی ما نبادی سوک بچ کئی قسم پا خدے پا حدیثو کراغری رسول اللہ مبارک تی اللہ صرف دا اللہ دا لفظ یوی او چی دا اللہ دا لفظ یوی دا سلی دا لاس دا تورا لاندے پریواتا دا سی او کیفیتی پیدا کر بیا رسول اللہ مبارک تورا رواقشتا وی اس پا دے ما نسوک بچ کئی دا اگر بیا خلق اللہ یو آگے اللہ دا لفظ دا تاثیر دا وجہ اگر دا اللہ دا گر خوچی دا دی زلطا کلے کوچی نو بیا دا دی لفظ او دا دی اللہ رب العالمین دیر لوی طاقت دے دیر لوی مقام دے بیا بستا دا دنیا و دا آخرت چی سا کامیابی دے اللہ بے در پی او دا دنیا و دا آخرت چی دے سا مشکلات دے غبا لرکی دا اللہ دا لفظ چی ستا دی زلطا پا اخلاص پلو دی چی آو معبود حقیقی زمان سوک دے اللہ مسجود زمان سوک دے جواب راکوے دا قیدی قبر را تا صدقی تا مقام ترا رسول غالما دا سجدی لائق سوک ذات دے اللہ دا نظر و دا نیاز لائق ذات سوک دے اولاد بسوک ور گئی دا نقصان نبم سوک بچ گئی خیر بسوک را گئی شر نبم سوک بچ گئی اللہ عزت بسوک را گئی دا بیزتے نبم سوک بچ گئی اللہ دقا لفظ اللہ دی ذلت اکوس کے بیاستا دا دنیا و دا آخرت کامیاب ہوتا گورا او بیا چستا دا دنیا و دا آخرت سو مشکلات تی اللہ بدی تساتی یہ عجیبہ نقطہ براتو ہوئے مجیبہ نقطہ ما تا سوچ یہ حدیث ہوئے چلا تقوم الساعة حتی یقال فی الارض اللہ اللہ قیامت پا دا آغی پوری نرازی چی ترسو پوری سوی اللہ والا یو قیامت دیر سخت دا قیامت سخت دیر زیادہ دا نایات ساتے گوری مستقل سورتونا مستقل آیاتونا دا قرآن پا سخت باندے راغلی دی وی دیلوں بے سختی تا گو گورا ماتا گو رے اللہ پا قرآن کیوی خمسین یوم سنا دا قیامت روز دا قیامت روز پنزو زر کالا دانور دا خوب اللہ ختم کی خو گرمی بسنگ ہوئی لکا سنگ چھ دائی آنور زمنگ دا سر دا پاسا قدری میل رسول اللہ مبارک لپس استعمال کرنے دے دا میل نیا یونی زمرا دا یا تے زمنگ دا علماء وی دا سترگو کے چھ کم سالی منگا اچھو درانجو دا قسالی تے مراد دے چھ دانور منگ نا 33 کروڑ کال لیرے دے نن دا غی نور تا سکدا سی نشکے ناستے دا چھ دا سر دا پاس بھی سنگ گرمی بھی زبکہ با دا تانبی بھی انسان با پا خوالو کی ڈوب بھی خلی با پی سوک با دا نامی پوری سوک با دا رسول اللہ مبارک وی دا ساپ حدیث تی سخت روز دا زلزلہ با عجیب راشی یا یوحنا ستقو ربکم ان زلزلت الساعت شیئن عظیم یوم ترونها تزہل کل مرضعت عما ارضعت و تدع کل ذات حمل حملها زلزلہ براشی منگ با بربن یو بربن رسول اللہ مبارک دا الفاظ استعمالی عائشہ بھی بوتی یا رسول اللہ بربن بھئی ہوئی آؤ وی خزبم بربن دی سلیبم بربن دی آؤ دا سی بھئی نوی سلی زنانو تو زنانو خزتا وی یا عائشی دا سی روز خونہ دا نو دا قرآن آیتی وطوی او دا قرآن آیت موجود دی دا سنگ روز دا یوم یفر المرء من اخیه و امیه و ابیه و صاحبتیه و بنیه مور با دا زوینا زوی با دا مورنا خز با دا خاوننا خاون با دا خزنا خور با دا رورنا رور با دا خورنا تختی اللہ وی
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه نن فما سخت راشي دا سخت دا پارززم لار لورزم لار ما بي شاتو درگم سخت رال مور للالم رور للالم تربور للالم خبول للالم يوم يفر المرء التداك تندا هر انسان بدا يوب النتقتي وجسدا ورا وجسدا وسط بيانوما لكل امرئ منهم يوم اذن شأن يغني هر انسان بدي خبر بي پرواكلي چه خدايا ما سر بسكي ما سر بسكي قیامت روز بسنگ رازی فیضا جات الصاخ لا گوری قرآن دی یو عظیم و شان چغه بوالیش نو چغه دا سے ندا چی دا آم چغه منگو وای چی چغه بسنگ وی اے چغه بداسی وی چی آگ چغه سر بس چلوشی از السماء فطرت از السماء شقت آگ چغه سر با اسمان اوشلی دا اللہ پا قرآن کیوں گوارے اذا السماعون فطرت اسمان با اشلی گی و اذا الكواکب انتثرت دا سطوری با زری زری شی اذا الشمس کو ورد دانوار بر اغن شی و اذا النجوم انقدرت سطوری با زری زری شی و اذا البحار فجرت دا دریابون چه تننوینی سچل بوشی دا با دوم را گرم شی چه پدی بانده با اللہ وی اور اولگی غرون بس چلوشی آغی چگ سرا و تکون الجبال کل عهن المنفوش غرون با داسی شی لکد زر زر سنگ زر زر ازا وقعت الواقع لیسا لی وقعتها کاذبا خافدت الرافعا اذا رجت الارض رجا الله اكبر زمك با اجلقي وبست الجبال بسا غرون بزري زريشي سنگ بزري زريشي راواله يا قران فكانت هباء منبثا لك سنگ دا طوفان راشي دا طوفان او دا دولي جوليشي وهاب گل جي سيب چي دا مضبوط غرونا چي زمكه نن ادرولي دا والجبال اوتاد الله په میخونه والی زمکه ودرولې دا دا غرونه به والوزي بل ځکه الله وی وسيرت الجبال فكانت سرابا سراب ستا وی دومره به الله زری زری کی چې تاسو چرته صحرا ته تلی او وګوره دا سه مخامخ نو ال تشیږي وی ته اجي سب دا وبدي جوړ دا دغه ته سراب وی دا وبندي دا دا شګه زره زره شوی دا الله وی غرونه به زره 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 يا بطل خدا سيدا سخت روزنا يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم زلزلة براشي يوم ترونها تزهل كل مرضعة عما كم كم برطة يم قرآن راوالا بي يو جبل استد خيامت بيا ولي سخت ولدا فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا ذا چاہتا چه پخی اللہ سا اما اللہ میں ملوش را کامیاب بوی جہنم با اللہ را وسی غوری بچ دا جہنم دے وجی ایوم اذن بی جہنم وجی ایوم اذن بی جہنم اللہ با جہنم راولی تلل شوی تلنی شوی بی راولی اللہ سنگا با تلنی شوی بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا سی با تلنی شوی بی چی او یا زر لگام بی وطا چولی او ہر یو لگام یو لگام با او یا زر فرشتی انی ولی تکادو تمیزو من الغیر جہنم بغلن بیگی ندک چی سوکا چا تا پخیلا سامل نامه ملوش خو کامیاب بوی او چی دا جہنم وینی فا اما من اوتی کتابه بشماله فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیا ولم ادر ما حسابیا کل چی وطوی برو باسا پا گسلا سوال عمل نامه ورکا وحاب گولی جسے رسول اللہ مبارکوی دی بدا اللہ سدل ترولی چی گسلا سامل نامه خو زما بربادی دا رسول اللہ مبارکوی دا اللہ سوی پدی سینکی وردن شو شا تبوزی او پا شاب و علاق پا قرآن شریف کی دی عمل نامه ورکوی قیامت روز دیر سخت دا دا سخت روز دا چی اللہ موقوف کلی دا دی دا سد وجی موقوف کلی دا
لا تصد وجه موقوف دا قيامت فلا نرازي لا تقوم الساعة حتى يقال في الأرض الله الله دق الله دا لفظ دا وجه دا لا دا ويل دا وجه الله قيامت رستو قلي دا سخت رستو قلي او دا سخت دا مورا چه دا سخت اول بملشی دا خلق سلویخ زرکال پس با اسرافیل علیہ السلام شپیلی وینو بیا بدا چلی دا دا یو اللہ دا لپس دا وجی اللہ دا سخت روست کلی دا نو چه دا عظیم سخت دا چه تا تا ما دا سخت بیان کر دا اللہ دا یو اللہ دا لپس روست کلی دا نو چه تا دا زلن شروع کلا او پا حقیقت کی دا حقیقی معبود دی اپی جند ستا دا دنیا مشکلات فا اللہ لرکی کو بینے گا دا سخت اللہ دا اللہ دا لپس دا لکھا دا دنیا چه سمر مشکلات دی دا دنیا چه سمر مصیبتو ندی دا دے لپس دا اللہ دا وجبے لرکی اللہ اللہ نوم کے خدا سے ہو تاثیر دی خدا تاثیر دی ازل کے راوس دی دا اللہ پیجن دل دی پیجن دل نماتتوی داو پا قدرتونو بان پیجن دی دا مونږ دا سینې چې پیژندې دا مونږ د الله دا قدرتونه دا صفتونه به پیژنو الله نو زما دا خبرې مقصد دا کړی چې مونږ د الله ته ورنږدې شو ځکه الله ما ته تاسو مونږ ته ایمان ولې تختې یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم کوم شی لا پروا کړی دا رب کریم دا رب برتا آئنده جمعه ویم چې رب ستا وایي دیم صفتی نم رب دے رب ستا وئی رحمان ستا وئی رحیم ستا وئی قدوس ستا وئی مالک ستا وئی مہمن ستا وئی بیا بتا تو چھ زما دا رب کو دیر عظیم رب دے دن اولی زتا ختم زکا اللہ مکی مارا غرک بربک الکریم اللذی خلقاکا فسواکا بیا دا رب اگر انعامات پتور چھ ما سر دے رب سچل کرے نو دا کہ رب اللہ نمد آگئی ہے نو دا اللہ دا لپس دا وائے دا ظلن وائے او دا اللہ اوپی جنے چکلم اوپی جن دا بیاستا پا دی زندگی کی کم انقلاب رازی نو دا لپس فخلی باندے موائے فخلی باندے موائے اللہ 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 وائے دا زان لے یو وزی پا جو لکے زمان دا اکابر منتوئی باز پا دی زمان پا دی اسکار روکے دا اللہ دا لپس ہم دے وی پتش اللہ دا تش اللہ چکم کمال لے گا بتاتا پتو لے گی خوچ تا دی زلط اکس کا نو وائے دا اللہ دا لپس وائے سبحان اللہ وائے دا کیکی میں اللہ دے الحمدلہ خوزان لے دا اللہ دا لپس وائے چھے اللہ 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 دا دی چکم کمالات دی اما بیستا دی زلط انشاءاللہ کشی نو کم از کم زمان دا صوفی صوفیان و بزرگان چکم مشایخ تے منتوی درواز زر کارت دا اللہ دا نمالے نو چی دا یوزل دا کارت دا دمر سختے اللہ لرکی نو دا زر کارتو با اللہ سنگا بیاستا سا سختے لرکی او دا اللہ دا لپس با دی زلطم کشی او چکل زلط کشو بیا با دی مقام ترسی نور چکم سپتی نمونے دی انشاءاللہ و ختم شو ابرا تا آئین دا جمع باندے دا رب معنو کم دا رحمان معنو کم دا رحیم معنو کم او دا پا دی مقصد چھے دا قرب سر زمونگا جول راشی دی خکول الہ سر زمونگ جول راشی چھے زمونگ مشکل کشا حاجت روا زمونگ دقا معبود حقیقی مسجود حقیقی دا قرب جول شی چھے دا قرب زمونگ جول شو یو خب زمونگ تعلق یو بل برا لے اللہ بیارا کیم اللہ دیر قدر دان دے وکان اللہ شاکرن علیم اللہ وی زمان سے قدردان ذات بن نشتا دا شاکر مانا بمرتو کم دا علیم مانا بمرتو کم و حقیزم رب خدا سے عظیم رب دے دک نسبت بانے میرا تدا شروع کرلی دی رب العالمین دے خپل معرفت زمان پا ظلون کی کینے دعاو کے اللہ زمان پا حال با دے رحمو کی اللہ زمان گناہونا معاف کی پل رحم و پزل و کرم را باندے اللہ رب العالمینو کی او دا دوال و جہان و خیرم اللہ رب العالمین نصیب کی سو عمر خدای زمانگا دا خدای تعلق مع اللہ زمان خدای دا خپل زان سر تعلق نصیب کی زمان دا دی ظلون دا غیار و دا محبتون خدای لرکے خپل معرفت و خپل محبت را ترا نصیب کی اللہ یا الہ العالمین تا پا من سو عمر احسانات کلی دی خدای تا زمان کم کریم و رحیم ربی منستان خدای تختو من تا تدر نزدی نشو خدای خپل معرفت
او خپل خدای پاکا د قدرت او طاقت زمون په دې ځل کې کینه یا الله یا الله د دوالو جهانو خیر نصیب کی خدای پاکا تم د دوالو جهانو خیر نصیب کی رب لا یزال خدایا سوم ردل تمرګری راغلی دي او سید زل حاجتونه دي یا الله زمون مشکل کو شاو حاجت روا خو استادات ته خدایا د دې مرګرو ټول مشکلات حل کی یو مرګری د روزګار د پاره دعا غوخته دا الله تعالی د حق حلال روزګار ورکي بل یو بیمار دي دا ورجان ماما غ بیمار دي الله ولا صحت او عافیت ورکي بل زمون یو مرګری سورلی اغشت د دعا کوي چې الله پاک ول ډیر خیر او برکت واچي بل یو مرګری دا غوس ناچاقی دا او سه دشمنی دا الله غ په دوستۍ کې بدل کړي د دوالو جهان او خیر الله زمون د ټولو نصیب کړي سو عمر به اولاد دي الله نیک عمل اولاد ورکي سو عمر به روزګار دي الله د حق او حلال روزګارونه ورکي د چا د زله صحاجتونه دي خدای د خپل پټو خزانو نه برابر کړي یا الہ العالمین سو عمر بیماران چې الله ټولو لا صحت او عافیت ورکي زمون دي شرګری او مرګری او راته بدلتا اکثر د جمیله بمراته او د قشان زمون دغه او زمون د حیدر علی صاحب دی مامی شان واغه او فاطمه الله دې داغي مغفرت هم نصیب کړي د دوالو جهان او خیر د الله زمون او استاد د ټول نصیب کړي سومره جامع مسجد حلیم آباد تمرګری راغلی الله د ټول قدمونه پتل نه کوي کواچه بازی پکې مېلمانه راغلی دې لور لور زین الله تعالی د دوالو جهان او خیر ورکړي دوی چې دا کم محبت او مینه موږ سره ساتي الله تعالی خپل مینه او محبت ورکړي او د چا د زله صحاجتونه دي خدای پاکا ټول حاجتونه د خپل غیب او خزانونه برابر کړي برحمتك يا رحمن الرحيم.